करो जल्दी कर। السلام علیکم سال یاران دوستان شی هستی جولی هستی بخیر هستی تی بهتر نشدی زو مستر خان او دیما یوټیوب چینل نم دنیا کی سیر ټول یاران دوستان درخواست کوم ریکویسٹ کوم سو پلیز ما چې دل نم سره سبسکرایب کی او دیما فیس بک پیج نم سره فالو کو یا ډیر مننه خوشاله اوسی ماشاءالله لوی ډیر خیر تیز او ډیر زبردست تیر سو یا نو لوی چانیم ختم سی اوس ماشاءالله کار دوباره چالو کو یا کلاس ور اچھے دل مشینا تو دل شاپ سے روانے ما متا کار چالو کو سب انشاءاللہ دوبارہ چھے زما برحال دی کار چالو کلی دی دیر وقت لالو دل شاپ سے روانے ما نو الحمدللہ لو یہ جانم خیر دیر سی نو اس ما دی انشاءاللہ دوبارہ کار چالو کو یہ نو اس سے روان لا شاپ مو سائیکل بھائی اتی بال تا تر کلی وی لوگ سر شیر کما تو ماشاءاللہ دی غلا روانے ما دا شاٹ کاٹ لارا دا دل بار میں اکثر دو روانے سفر کما دا دل زندگی لارا دا دیوان پل بھائی دیوان پل بھائی ان شاء اللہ چائے سر کم یا مقصد سفر سروان کم نو ویلو کم سر جوڑو ماشاء اللہ دا دوش پہ موسم ڈیر زبردست موسم دا برانا بھائی اس ویا ہوا ڈیر سڑا دا گیزی نو الحمد للہ دا دوش پہ کیز ڈیر شو موسم دا ڈیر سڑا والا گیز ڈیر ٹاپ کلاس موسم دا نو گرمی کمزور کڑی دا سر وس سفر روان یم خپل مشینانو ته احتمال تا سره کوم کله ویلو سره شیر کوم کله کوم ډیر شیش هډی مختار راځي ولې زه امید کوم تاسو د خامه خادما سپورټ وکړي نو الحمدلله زه خپل ویلو ګون تاسو خبر جوړوم او تاسو ته د سپورټ اګلم د تکوم درخواست کوم ټول یاران به ما خامه خاص سپورټ کوي ډیر مننه خوشاله اوسه دیوان بل تر اور څه دلما علي می چای سر کوی وسه دې ان شاء الله ما سفر به روانه ما ډیر شاو ریزه ډیر شاو چلی دي دغه لار وای روانه مده مخته څخه خپل ده توسو مورته او دا دې دې کمې کمې وکړه غلې دې په لار کو را لاړه کړه دا دغه خپل وای راو ګرځا دلا ما چب لاس وای دا خپل څه خپل ده خپل اټا شي دا ماشاءالله دوباره می ویلوګ سٹارټ کویا دی افتی په گیز می ویلوګ سٹارټ کړی و یا دی اتوار پرز مصرف و ما چیر بیزی و ما شپه می بل دی و ماشین ته نو راغلی نن سوموار ده سوموار پرز ماشین ته راوړی سدلم واس په تاسو خپل ماشینوم د ښکار کوم تا چیز مش کار کو منار فات کار کو دا سنگ دا کنګلای نار تیر سوې دا الحمدلله واس خپل ماشین ته راوړی سدلم تاسو به ماشینوم د ښکار کوم دا چیز مش برای کو دی پلاټ هغه بم د ښکار کوم اتوار ورځ میسټیک وسوې ویلو کني کو جوړ چیر مصرف و ما چیر کړلې و ما بیزی و ما سره وس راوړی سره خپل ماشین ته ماشین په ونار په فاته چلیږي دا دا کلی نار ته تاسو ویني دا به کوم څه دغه معکس دا خلک چلیږي دا نار یو ته معلومیږي نن به ویلو کمپلیټ کوم دا مخ مخ په لار ته تا چیر ته مش کار کوه په لار ته ښکار کوم بیا و تاسو زو ماشین د ښکار کوم چیر سي خاو راخلو دا په لار ته برای نیمه کې له شافه په لار ته هلی کور جوړای دوه لیر په ولې دوه دوه لیر شروع ده دریم لیر مو په ولې زی اسلام لیر مو نشم کوم په ولې سره نو پورې خو زو ماشین د ښکار کوم ماشین ٹرالی بارے داغا پلاٹ دا نو الحمد للہ دن بہ ولوگ کمپلیٹ کم او نن ان شاء اللہ ولوگ تیار برابر جوڑ کم سر ولی اتوار پر چیری مسور پہ چیری کلا لوگ سر دفتے او دے سوموار بہ ولوگ سر گڑ کم آت بہ ولوگ زا اپلوڈ کم ان شاء اللہ دہوا میں اس بخ دکھ برائی نے ولی نو مر بل دے مسور بیا مس کی ادھر آگے عید چٹیا نس بھی وس ان شاء اللہ دس کار تراور سید الدا کار میں شروع کو بیا چې دا کار ختم کړ بیا به زه بشیر کور ته درېیمه کار نیولی ده هغه به شروع کوو تقریبا لس لکه رپورټ یې کم نیولی ده هغه کار به شروع کوو دا کار به انشاءالله نن به نسي ختم سبا به انشاءالله ختم سي محمد رحیم چکر روان کړ بس کوم ټول یاران دوستانو ته ریکویسټ کوم درخواست کوم چې پلیز چینل سره سبسکرایب کړئ او فیسبوک پیج سره فالو کړئ ډېره مننه خوشحاله اوسي ما ته به اجازه راکړئ ویلو کنکلای ویلو جوړوم یو خو ټیم ټیبل کمی سره سوی مصرف وي هغه مصرف د خپل مصرفیات ټیم د ځواک اجي ګنټه تو ګرځي وکړي ویلو تاسو لا خبره جوړ کوم علا چلو ویلو مس کوم نو کوشش کوم چې نو نو ویلو ډیلی جوړوم د کنکلر سوی مصرف سي چیرې ولار چیرې بزنس نو دغه لا خبره بیټري مسلې سره د چارجنګ مسلې سره ویلو مسټیک سره اته ما ته اجازه ته راکې ان شاء الله ډیلی به ویلو جوړو برحال کلر کوم مسټیک تو يم هغه یو مجبوري به یو پریشانی به یو مصرفیات لري سره ما ته اجازه ته راکې خدای په امان.